بسم الله الرحمن الرحیم دا یو بل مرګری مو سره راغلی دي سره خبرې شریکو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کوم ځای نه راغلی؟ زه سدی نه راغلی سر جی. سحر څه ټایم راوتې وی؟ سحر 8 بجې راوتلم اوس راورسېدم. دا خو ډېر اوږد سفر نه دی؟ بله سفر دی بس ماشوم زندگی مال بعد شي هغه شي پوه شو بس دا یو ډېر زبردست هغه دی ډېر انسانیت ته هغه دی علاج دی پوه شي بس څه وي دا خو ګونګ یې هغه وي پوه شي هسې وي خو بیا ولی وي دا ډېر ښکلی هغه دی پروګرام دی ډېر هغه دی موږ ته نه ډېر مطمئن یو موږ څه مطمئن نه وه دلته خو بیا موږ نه راتلو پوه شو هغه خلکو ته څه پیغام ورکول غواړي یا چا بچي چې اوري نه او خبرې نه شي کولی هغوی ته دا پیغام دی پوه شي څه دا موږ میسج واوري موږ به انشاءالله ګروپونو کې اشر کړی اوس دېش مډیکل او چرسادې دښته ځوان را ورسوي بس بچي زندگی او سوالات به ورته میلاو شي پوه شي او دا خو ته پته ده که نه چې دا پیسې په دې څونه لګوي او څوک لګوي او څومره پیسې دي دا 25-30 لکه پرې لګوي او بترمال نه بتلمون نه لګیږي او سراسې او کرنبي خامخا او سره ځوان سره راوړل په کور دي دا دلته بریتوی دروچ کېږي چرسادې کې او 25-30 لکه پرې خرچه وي تو سرکاري کېږي بتلمون نه ډېره ډېره مننه دا تاسو که ته سدی نه موږ ته راغلی دي او دوی د خپل ماشوم باره کې دلته راغلی دي نو انشاءالله زمونږ دعا ده چې د دې ماشوم هم ټیک شي او څنګه چې دي تاسو ته ووي چې فارم بې تاسو پیلې نه جوړ کړئ ځان سره راوړی دلته بیا یو څو ټیسټونه هغه به ورته کوو او زمونږ دا پیغام زیات تر زیات ګروپونو کې شیر کوي چې هغه ماشومانو ته هغه والدین ته دا ورسېده چې ماشومان چې د دې معاملې سره سر مخ دي.